کمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا کمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا کمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا او مین بشی د پاک رسول الله پتور زلفو مین بشی د پاک رسول الله پتور زلفو یا صحبت د اولیاء کی سلطان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان ای حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا کمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا رحمت الله علیه یا په یو نظر سره بدی حالات واړه بدل شي په یو نظر سره بدی حالات واړه بدل شي یا د علم الطریقت دی پالوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا کمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا او که غواړي چې ښایسته دي شي ظاهر او باطن دواړه دوستانو که غواړئ چې ښایسته مو شي ظاهر او باطن دواړه و د زړه ټوټې د شیخ خلیل رحمان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا وکمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا یا چې څوک یو ځل وویني یا چې څوک یو ځل وویني د بیا لیدو ارمان کړي خادم صاحب مبارک چې څوک یو ځل وویني د بیا لیدو ارمان کړي یا لري ډېر عاشقان په هر چا ګران لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا کمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا ولی الله حکیمی سمرخ کله دے مرشد دے او زار شمترین ولی الله حکیمی سمرخ کله دے مرشد دے اے ولی الله حکیمی سمرخ کله مرشد دے ولی الله حکیمی سمرخ کله مرشد دے یا بس دغا نورانی کل انسان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا کمینه د خدای غواړي نو دی ځوان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا حضرت اخونزاده صاحب قدردان لرازا